حضرت اسرافیل علیہ السلام بشپیلے ہوئی ما در تویلیو او اسرافیل علیہ السلام اغا فرشتر چیغا پدا غشپیلے مقرر قولو باندے اللہ نکنو لیل یوزل نبی علیہ السلام نچا تپوسو کوئی دخدے رسولا تدا دا عیش و عشرت جن ولی نتیرے اغای عجیب خبر اوکلا وی سرنگی زدا عیش و عشرت جن تیر کم اسرافیل علیہ السلام پشپیلے خلی خاو دیدا سر پیٹیت کرے دے او وگی اللہ تا مائل کرے دے چی کلا بخود حکم کئی چی پوکی والا ورکا نو که داغ پوکی ورکا عرص و ختمی دا طول اسمانون و کائنات با در والی شی او سم روحو نجی دی که بجمدو کی دی او که پمرو کی دی مرو تم دا روح نسبت شتا قبرون و سرا دا با طول لار شی ختم بشی بیا با رب العالمین یو بارانو کی پا دی طول کائناتو کی اس بمنی نبا اسمانونی نبا زمکی وی نبا انسانی نبا حیوانی نبا مری وی نبا غری اس بمنی اللہ تا پتر جس بھئی اللہ با یو آوازو کی یو آواز بھو کی لیمان الملک لیوم یو وقتی غطاسو داوی کولی دا دلوس بات شیدو یا سپر طاقت تے دا امریکا دا دا بش دے دا فلان کی دے دا خو مضبوط طاقت تے دا خو فلان کی بادشاہ دے دا غن خلق یری دل دا فلان کی بدماش دے خلق دا کورت نشوت دے لیمان الملک لیوم نن بادشاہ سوک دے بادشاہ دا چا دا دا آواز با اللہ کی لیکن فرعون دے سر را پورتا کی نمرود دے سر را پورتا کی شداد دے سر را پورتا کی دا امریکی دا روس او دا افغانستان او دا پاکستان او سعودی او دا بادشاہ ہم کوئی سر را پورتا کی اے سوک بنی چی جواب بور کی فرشتی با ہم نی دا با ہم خود پاک ختمی کی فرشتی با ہم لالی شی ختمی بشی اللہ با بیا پاک پل جوابو کی للہ الواحد القہار نن بادشاہ اللہ لدہ اللہ بادشاہ دے اغا اللہ چی یو دے شرک نلری او زورا ور دے زان تبا ال تبیا دا اللہ دا قہار نموائی اللہ رحیمم دے رحمانم دے دغی وقت سر با اللہ دا نوی تی للہ الواحد الرحیم للہ الواحد الرحمن دغل تباوی للہ الواحد القہار اغا خودے بادشاہ دے بادشاہ دا اغا دا چی یو دے دیر زورا ور دے دا اغا زور تا لازمک آسمانون انسان اس سوکم نشتنگی دے ان نبت شربک لشدید اللہ چی گرفت گئی مضبوط گرفتی سخت گرفتی سموزا چی تیرہ شی اسرافیل علیہ السلام با بیا خود ایرا پیدا کی دے با مختم شوی اغا نم ہم سو باسی جبریل علیہ السلام او چی سمر فرشتی دے تولی با اللہ مرے کی دے با بیا خود ایرا جم دے کی شپیلے باور کی ولا اس بے پوکی ہوا بیا با پوکی ہوئی چی پوکی ہوئی اذا هم من الاجداس الی ربهم ینسلون بیا با خود پاک دا خلق ام اقا سی قبرون شکل کی برابر کی اور اقاسی با وان بی دا شام پا زمکا با دا محشر میدان جوری دا شام زمکا دا طول خلق باغی تا روانی طول با روانی راغندی کی برورو قبرون با پاسی بیا چی خلق قبر نپاسی پا کم شکل با پاسی نو بعضی خلق خوب دی چی سرگی سنگ اوغا رئی دی لاسون اخپو کی با اللہ دا وزر و طاقت پیدا کلی و جی دا اللہ سا اخپی اولا کئی نو پاوا بشی چی دی پاوا شی نو یو خشتخ کل محل و مزیدار بلنگو نو بورتور کارشی التمورسی یا التمورسی نو التوا سوکی داران فرشتی را بجینتی اگی بوتی شارو کیو درے گا سکے کم لینا رال و یا غزینا رال دلتا سکے دا زیرا تا خشتخ کارشن و ارسالی خشتلی لمند ہوئی نو وہ پاسی دمو کی راسی میں زان تو قتل ادا لاسونا میولا کول نو دی لاسو کوکی میں دا الوتو طاقت پیدا شو راوال وطن دل ترالم لار کی چامنہ نکرم نو وی تو میرا بانیو کا واپس لار شا دی دروازہ باندے با اغا سوکن نو دی چی اغا سری یو گیٹ پاسی اسوک پی یو علاقہ کی پی یو دروازہ نو دی دا ملازمین پی یو علاقہ کی ارسالی نپری دی اغا سی چاہ سی یو پاسی یو کارڈ و سری اغا دن نپری دی چی چاہ سی رکارڈ نی اغا نپری دی نو تلاش عمل نامہ رولا دا جنت دا داخلی دو کارڈ بر انسان عمل نامی لاشا اغا کارڈ رولا عمل نامہ رولا داغی نپس پتا در دا داخلی گی دیو پا تکراری یو بل سر دی بوی نیرہ ما پرید چی دور دن نشم بوی نیرہ تو لاشا عمل نامہ رولا دی تکرار تکرار کی با دا اللہ دا طرف نا اعلانوش کی دا زما اغا بندگان دی کی دی عمل نامی ضرورت نشتا
د دې د عیسی کتاب ضرورت نشته، د بی عیسی به بی کتاب جنت ته داخلون دروازه وته کولو کې. الحمدلله. او دا به د نبی علیه السلام د امتې ګورې. پیغمبر علیه السلام فرمایي په مسلم شریف کې حدیث دی چې زما د او امت او یا زره کسان به بی عیسی به بی کتاب جنت ته ځي. اوس به ته سوچ کوې په زړه کې چې یاره او یا زره کسان خو موږ خو پکې نه راځو نه راځو، ځکه او یا زره خو صحابه ډېر دي، لکه نه خو صحابه زیات دي نو موږ خو پکې بالکل نه راځو. نو بیا بل حدیث دی په صحیح مسلم کې چې دغه او یا زره کم جنت ته ځي نو دې کې به هر یو سره او یا زره ملګري. الحمدلله. هر یو سره او یا زره ملګري. یاره ما په دې اړه کې سوچ کوم بیا پکې موږ نه راځو، ځکه نه راځو چې صحابه ډېر دي، تابعین ډېر دي، امامان ډېر دي، علما ډېر دي، شهدا ډېر دي، صالحین ډېر دي، اولیاء ډېر دي. نو بل حدیث به په مسلم شریف کې ومونته چې او یا زره به جنت ته ځي، هر یو سره او یا زره درې لپې به خدای را وادي جنت ته به وروځي. نو هغه خو زما لپه نه ده چې پکې یو موټی غنم راځي، یو پاو غنم پکې راځي، ا د چا لپه ده؟ جناب د رب العالمین لپه ده. نو خدای دې مو دغه لپه کې راوردي. دا بی حساب بی کتاب والا قوم دے، اگر قوم چې اللہ تے خوشحالہ دے گورا سر و مال اللہ نے قربان، اگر قوم دے اگر قوم نلی چې دا جبا پا کنزلو چلے گی، دا جبا پا ناروو چلے گی، دا جبا پا غیبت چلے گی، دا جبا پا چغلے چلے گی، دا جبا پا شیطانت چلے گی، دا دا مسلمان اور کے ولال دے نا. اگر مسلمان چې خپل منز و دست کئی، حرام خورے نظام ساتی، پل روجی نسی، اے عبادت خودونا گران شیم نظر انو گورے، دیر آسان شے دے تا دے نا کور تروانے انو چی فضول لگے نو تسبو باندے اللہ اللہ لگو آئے کم، لا الہ الا اللہ ہوا ہے کم، دا سوچ ذہن کے واچے وجدل تفرشتے ناس زمانے کے لیکی حیاز القوما دا نیکے زپا دے گتو ویمت چی دا فرشتی زمان دا نیکے اولی کی دا حیا کم دے فرشتونا گناہ والا فرشتے نہ خوش عقیم خپکی کی ستا پہ گناہ لی کرو باندے، وہ دمرا اللہ میرا بان دے کہ کرے سارے گناہ کی کنا نہ دادا نے کو فرشتے راخی طرف والا کرام الکاتبین نہ دے گس والا سرداراں نے دی نہ گس والا زر خپل قلم روا یی کر شروع کی داخے والا ورتی ملی کیسا بار کہ توبہ واسی ند محلت والا ور اگی بیا قلم والی نکل ملک صبر وتاو کہ بیا که بیا لږ سات تیر شي هغوی بیا قلم راوای لیکل کوي دا خی والا ودي یاره تاسو بیا لږ صبر وکړئ که لږ دیس تومانه شي توبه وباسي نو چې لږ سات تیر شي نو هغوی بیا وایي څنګه جلو کړو یاره وایي بدبخته ته خو موږ څوک یو ته انتظار وکړو اوس تومانه نه شو دودي کې اوس فرشتو نه حیا پکار ده الله خوشحالول په لږ څیز خدای خوشحالېږي هغه الله به موږ نه خوشحالو چې موږ لګورو څومره نعمتونه راکړي دي دا زموږ کور زموږ وجود زمون لباس زمون بچی زمون دوڑه زمون دا چې څه مخامخ اینو او دا غیر لویه خبره زمون مسلمانی و زمون ایمان دا الله را کړی دی دا به موږ خفه کو الله تا به موږ څنګه خفه کو ته خو زمون ډېر مهربانه ډېر احسانات دی را باندې الله کړی دی دا جون دې را کړی دی ټولو نه لویه خبره عزت دې را کړی دی د بل د درد ناستې نه دې خدای ساتلی یو مخام خپلې ډوډۍ ته کینو غر مخپلی ډوړې ته کینو لاس خپل باندې روغ دی خدای پیدا کړی سترګ خولې باندې روغ دی خدای پیدا کړی غوګونو باندې روغ دی خدای پیدا کړی بچی دی خدای راکمل کور دی راک نو الله سنگ بتا خپکو او چې دا مسلمان بیا دا الله خپکې دا یې ډېر بد قسمت مسلمان دی بل صلیب پاسې د قبر نه دیم نمبر کې بعضی کسان پاسې سنگا ندیب جناب دا فرشتے بولا پدا ستے مو کی زنجیرو نو آچے ہی یا اللہ کم تے اس ساتھ ستے مو کی نو پنا کاغی بے دیو دا چیغی وی چے سبا روکے مازر خلی صاحب کتابم نرشے و تاسو مارا کاغے کم خوابی بوزے وی اگا مخامر جہنم تری بوزو غرغندی ہی نی اگے تری بوزو ای مازر خلی صاحب کتاب نرشے وی ایک سبا روکے چی صاحب کتاب بوشی بیا بمی بوزے پدې تکرار بیا غیب وای نه مونږ بد بوزو دی دی وای مې بو دی حساب کتاب را سره وشي دا الله د طرف نه به اعلان وشي یا بندا تا کړی سې دی چې سره مونږ حساب کتاب وکړو څه نیکی دې کړې اغه سړی به دا خبرې کوي چې چا خو څه نیکی کړې کنه تاسو ټولې دي چې مونږ حساب کتاب وکړو
لکه کې اس په موګه زیرو جهنم ته پر بشور غوړل بعضی کسان به جناب چې سر به کتی او خپې به پور دی روان دی تاسو شو چې د خدای حبیبا په سر به سنگ زی چلے وی هغه ذات ته تعالی پخپو کې رتلو طاقت چولې دی غستا په سر کې نتو طاقت چولې بعضی کسان به داسې وي د خنزیر مخ به وي او جهنم ته روان بعضی به د سپوس په شکل جهنم ته روان بعضی داسې به چې سر سنگ روچت کې یو خشته مزیدار وجود به ورته ولاړ وي دی به ترې ته څوک یې الله یې درسره خو کي د معلوم به سترګې پته ولګېدي وي زه ستا نیک عمل دنیا کې زه په تا د پاسه سورو ما ته مې خپل خواهش ته نه پرېښودې اوس ټیټ شه چې اوس زه راته ټیټېږم زما د پاسه را سور شه چې حساب کتاب لرې بوزم هغه نیک عمل به ورته ټیټ شي او دی به پیسو شو د الله حساب کتاب لبې ورسې بل یو سړی به سر به روچت څنګه سر روچت کی یو بل شکل به ورته ولاړ یو خراب شکل بهی داسې خراب شکل بهی بیکاره یو خراب شکل باندې به نظر ولګي دی به ورته وي ته څوک یې چې د ما رومبې نظر پتا ولګېد رومبې نظر مې پتا ولګېد ته څوک یې اب ورته وي چې ستا بد عمل دنیا کې ته زما د پاسه را سور دی مزې دې کولې اوس ټیټېږه چې زه در باندې سور شم د دوالو جهانو سردار مبارک فرمای په زور به را ټیټ کړي ادا بد عمل به پیسو شي هلکه غویانو له چې خلک د شانه دا ستن ورکوي دا ستن چوکه به ورکوي او به وبېدي میدان د حشر کې به دا خلک څه کوي میدان د حشر کې دا خلک به خپلو خولو کې ډوبي پرون په ترمیزي کې مونږ حدیث وي خپلو خولو کې او داسې د چا به خولې د کونډو پورې بهی د چا به تر دا ګیټو پورې د چا تر نامه پورې او د چا تر خولې او غوږونو پورې به خولې وي خو یاد وساته د دنیا اوبه چې دي هغه سطحه برابر ساتي دنیا کې چې اوبه بهږي یو شانی دا خیرت خوله به د دنیا د اوبو په شانتی نی چا نه چې کومه خوله بهږي هغه پورې به ودرېږي زما خوله به د ما نه بل چاله نه دي دومره خوله به درنه بهږي دومره د انسان نه چې هغه به تا پورې ودرېږي لکه د جامې په شانتې لکه بالټي کې چې سړی ولاړ لکه ډیګه کې چې سړی ولاړ د چې څومره انسان ګناهګار دی هغه مره به ترې زیاتې خولې ځي نو او ده پورې به ولاړ وي نو دی او پکې ډوب پروت وي نو جناب په دا خولو کې به انسان ډوبي او لوی تکلیف پهی په مصیبت کې به مبتلی حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي داسې چې د دنیا کې د هوښیارانو ده بهلته به هم پکې داسې بهی بعد یو پکې عمرونه خو به یو شان وي راپا به زه چېره د حساب کتاب به الله کله شروع کوي بعضې به ویره یو چل نه کوو زه چې لاړ شو آدم علیه السلام زموږ نیکه دی او نیکه په خپل اولاد خفه کیږي چې هغه را پیدا کړو هغه ته سپارش وکړو چې د خدای لپاره مول حساب کتاب شروع کړي الله حساب شروع کړي دی به لاړ شي طلب به کوي یو نه به تپوس کړي آدم علیه السلام بل نه به تپوس کړي د پیغمبرانو به ځان لفظې وي را پیدا به کړي دی به ورته وایي چې اے آدمه ته د دې ټول بشر انسانیت پلارې او ته د خپلو بچو ته نه ګورې چې په څومره مصیبت کې مبتلا دي د خدای لپاره الله دربار کې سوال وکړ چې خدای حساب کتاب زر شروع کی آدم علیه السلام به ورته او انی لست لذلک زه دا کار نشم کولی او ته خو پیغمبر یې وی نه که زه د خدای دربار کې ودرېږم او الله ته ویم چې خدای زما د اولاد سره حساب کتاب شروع کا او خدای ما ته وی ښه د ستا د برکت ارزه چوي دي که تا د اونې پاڼې له ګوتې نه وې ورولې نو دنیا ته به نه وتلی دوی بیا به خدای ته څه جواب ورکړو نشم کولی دغه ځای کې د نشم کولی وغه پیغمبران به یریږي دومره به پیغمبران یریږي چې حضرت عیسی علیه السلام متعلق راځي الله به دې تپوس وکړي انت قلت للناس اتخذوني و امي الهين عیسی تا ویلي دي چې د ماو زما د مور عبادت کوې دی به وایي چې ما قلت لهم الا ما امرتني الله ما نه دي ویلي ګوره ما خو هغه ویلي دي چې خدای تا را ته څه ویلي دي دا خبرې ما نه دي کړې دا به خدای پاک ته پته ده چې نه دي کړې خو په دې عیسایانو به هلته کې دا یو زورونه ورچي چې تاسو خو ویچې ګنې مونږ ته عیسی علیه السلام ویلي خو انکار کوي نو حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې کله د عیسی علیه السلام نه خدای را تپوس کوي که نه دا تپوس قدرې دومره به په هغه باندې زور راشي چې د هغه به د هر ویښته نه د خولې په ځای وینه راوځي دا د عیسی علیه السلام حال دی پې
پیغمبر جلیل القدر معصوم پاتې بل چا سره خو هغه داسې جهان نه دی لکه د دنیا په شان یو داسې میدان کې به خلک ولاړ وي چې په هغې کې به لوړه ښکته نه غر غوندی تیته به نه د تختېدو ځای سورنګ مورنګ پکې نشته اونه پکې نشته کوټه پکې نشته داسې یو میدان کې به ټول ولاړ وي تیخت هم پکې نشته د میدان حشر نه ګیر چاپیره د جهنم تاو دی جهنم ګیر چاپیره کوم خوا به تختې په جهنم د پاسه سورات پل دی نری په هغې هغې غاړه جنت دی په نو زه به کوم خوا دنیا کې خو بله وتختې یو طرف هلته کوم خوا تختې دنیا کې خو بله پیسې استعمال کړل ته خو پیسه هم نه استعمالېږي څه به کې اوس جناب چې آدم علیه السلام ته بوی خامون څوک یره وي دا یو زر د یو پیغمبر خیمه هغه د نوح علیه السلام له ورشي زما نه پس دویم نمبر دا مخلوق د هغه نه بیا پیدا دی دویم آدم ثانی دله به ورشي موږ دپاره خدای دپاره څه دعا د خدای په دربار کې وغواړه ابو زه م نه شوم کولی ځکه چې ما ته خدای وی چې د زوی دپاره غږ مه کوه ما د زوی متعلق زوی مې کافر او د خدای په دربار کې مې دعا غوښتې ده دا یو غلطي ما نه شوې ده حالانکه پیغمبر نه ګناه نه کېږي ګناه نه معصوم دی دا یو اوږده مسله ده دې وخت کې نه ویم یا ځاک دویم بعضې علما حدیث کې یو کبل هم راځي چې ما خدای قوم ته خیری یو دل کړی دي رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا خدایا کې دې کې یوم جم دی پرې نه دی فما د خدای وایي چې ښه اوس یې سپارشونه کوي هلته نو ته خیری کول نه شم کولی انی لست لذلک دا کار زه نه شم کولی خلک وایي موږ څوک یاره ابراهیم علیه السلام یو پیغمبر دی غله ورشه د خدای په نیز بهترین درجې لوی درجې پیغمبر پیغمبرانو کې رفع بعض وهم فوق بعض درجات درجې دي بر مرتبې دي کله به ورشي ابو ته زه م نه شم کولی یو بانه به ورته وکړي یو چ بانه نه ده بلکې یو وجه ده ښه موږ څوک وایي موسی علیه السلام له ورشه موسی علیه السلام له ورشه به موږ زه نه شم کولی خلک وایي موږ څوک وو حضرت عیسی علیه السلام له ورشه غله به ورشي ابو زه م نه شم کولی خلک وایي موږ څوک وو خلک خو په ګرمۍ کې خو موږ بېخ وته ابو ورته وایي زه راته یو پیغمبر خیمه بغیر د هغه نه بل خوا مزه نبی آخر الزمان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم غله وش او صفتونه به ورته له پیغمبر علیه السلام وش د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي اوږد حدیث ته مشکات کې وی مال به دا خلک راشي په مسلم شریف کې مشته چې راشي خلک به ورته وایي چې بس بلکو زمونږ اس وس او چاره نشته خو الله دپاره خدای ته درخواست وکړه چې خدای حساب کتاب شروع کی قدرې نورې خبرې نهسته دي څوک به جنت ته ځي څوک به کار شروع کړي دوزخ ته ځي هر خوا خو چې د دې غم نه خو خلاص شو که نه نبی علیه السلام فرمایي زه به ورشم یو ځای ته مقام محمود ته د الله د عرش لاندې او هلته به زه د دنیا د اور وزو برابر یوې هفتې برابر اوږده سجده وکړم په سجده پروت یم جبریل علیه السلام به راشي وایي ته به وایي چې پاسه ته چې څه غواړې د هغې ته پوس وکړه شابه وایه نو نبی علیه السلام به لومبې دا سفارش وکړي د مسلم شریف حدیث دی چې یا الله زه دا غواړم چې د مخلوق خدا ستا د مخلوق د حساب کتاب ورسره شروع کړه الله به حساب کتاب شروع کړي حساب کتاب چې الله شروع کړي دومره زر به وکړي عقل نه بار خبرې دي که نه د دنیا د شپږو ګینټو نیمې ورځ شپږ ګینټې اندازه کې به الله ټول مخلوق سره حساب وکړي گنتے کی بقی سب اغا مشی دا دمرا لوی اراز کا الف مما تعودون پچا با زر کالا تیری گی زر کالا دا دنیا زر کالا او پچا کا خمسین الف سر پنزوس زر کالا او پچا تیری گی سختا او پچا با دمرا زر تیر شی دا کدا سہر دا سنت و دو رکاتو برابر پچا با دمرا زر تیر شی دا کدا ما زگر نتر ما خاما پوری تیر دا کدا خوشالش پخلکوی زر تیری گی او دا غم شپه وی نه تیریږي دا زمونږ د پښتنو مثال دی او هلته خو ټولې خبرې بیا د عقل نه بار خبرې دي دا الله فیصلې دي خپلې خدای دې په موږ داسې تیره کړي لکه سار دوه رکات حساب کتاب چې شروع شي تله د میزان ولګېږي نو تله حساب کتاب به څوک کوي الله به کوي خپله به الله نگراني کوي او بیا چې څوک آدم علیه السلام به ټول مخلوق ته ولاړي یو سو منته د اخلم ځکه چې لږ لیټ رالم نو ما سو یو میلمه ضروري غوندې راغی غسر لږ سار شو
آدم علیہ السلام با ولاری جناب ټول اولاد سر چې حساب کتاب کیږي تل د میزان به لګېدلي الله به خپله نگرانی کوي په خپله جبریل علیہ السلام به ولاړ وحی هغه راوړي ځکه په هغه څوک اعتراض وکړي چې صاحب مونږ ته خو څه وحی نه ده راغلي مونږ ته خو څه ستا اسلامي قانون نشته ازرائیل علیہ السلام به ولاړ که څوک دې اعتراض وکړي چې ده خو مانه جي په ډېر زر سا وویستل او زه خو یې عبادت ته پرې نه ښودم چې هغه وایي چې خدای تا راته ویل خدا هغې نه علاوه کرام الکاتبین به ولاړ چې ستا نیکۍ دې کړې دي څوک دا ونه وایي چې جره ما خو یو نیکي پلان کې ځای کې کړې وه هغه نیکي خو ما په دې کې نشته ما خو حج کړی ده ما حج خو دې کې نه دي کړې هغې به ورته وایي چې یو تا کړو خو تا ریاکاری کړې وه یا دا دې کړې وه یا دا دې کړې ښه جناب کرام الکاتبین ګناه چې ما پلان کې ګناه خو نه ده کړې ده ما په زیادتي نه کړې ده هغې به وایي پلان کې ځمکه باندې کړې دا بانې به هم کېږي حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي بعضې خلک به یې د دنیا نه دروغ جن هلته هم دروغ وایي خدای دا ګناه خو ما نه ده کړې الله به ورته وایي دا زما کرام الکاتبین تا کړې ده وایي خدای ګواه غواړم د کرام نه نه په دا کې دا خو ګوان زما نه دي دا خو ما نه لیدل چې ما تاسو ویې ما هغه ګوان غواړم چې زما له خپل موجود انسانان والا ګوان خو پټه ګناه کړې انسانان هلته کوم الله به ورته وایي خو چې ستا دا وجود په تا په خپله ګواه کړم او به یې منې دی به وایي وجود به څنګه وایو کې یا خدای دا منم کفا بنفسک الیوم حسیبا کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا نو الله به څه جل وکړي الیوم نختم علی افواههم وتکلمنا ایدیهم وتشهد ارجلهم بما کانوا یکسبون جبه باندې به کلک مهر ولګي لاسونه به خبرې شروع کړي زما باندې دا ګناه کړی دی پی به خبرې شروع کړي په ما ورپسې تلې هر اندام به ګوی وکړي چې په ګناه په ما کړې ده دی به د خپلو اندامونو ته په کنځلو شي چې زه خو تاسو دپاره دروغ وایم بچ کوم او تاسو به ځان په خپله ګوی کوې زه وکړې الله نه خو دروغ پټولی نه شي نو تله د میزان کې حساب کتاب چې شروع شي نه کوي یو طرف ته ګناه بل طرف ته او دا سق او ګوره هر پیغمبر ته به خپل امت هم ولاړي هر امت ته به خپل پیغمبر هم ولاړي د ابراهیم علیه السلام امت سره چې حساب کېږي به ولاړي او چې زمونږ امت سره حساب کتاب کېږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم به ولاړي الله اکبر چې مونږ سره حساب کېږي او نبی علیه السلام به ولاړي او مونږ په داسې شکل تلي یو چې هغه ګیر خریلې شي کړي نو څه بچ کوې مخ په سترګې به ولګیا ورسره په هغه عمل تلي چې هغه د پیغمبر علیه السلام خلاف عمل دی نو سترګې به ولګیا ورسره په هغه ګناه تلي چې هغه د نبی علیه السلام نه وه خوښه نو سترګې به ولګیا ورسره کمس کم په هغه عمل الله لالار شاه ستا په دغه قبر کې ستا په دغه حشر کې د یو ډېر ښایسته ښکلې پیغمبر نه امید دی چې ماله سفارش وکړي دا غا اخلاق دا غا عمل ځان خپل کنو پاغه عمل او اخلاق او لار شه جناب چې او هم به حساب کتاب بچانه شروع کیږي زمون د امت نه یو حدیث کې راځي چې حساب کتاب شروع کیږي نو اعلان به چې پیغمبر علیه السلام نوم کې راغه امت ته مخ کې جاری سره حساب کتاب کیږي نو لومبه به دا اعلان شي نبی علیہ السلام ته چې ته په خپل اخوخه یو کس را مخ کې یې وسره حساب وکړه پیغمبر علیہ السلام فرمایي دا تیم به په ما ډېر سخت دی چې خدای څوک ور مخکې کوم دا اومبې ته را مخکې کړه بیا به ګورو سره نو نبی علیہ السلام فرمایي ما سره به د قیامت په دې لوی میدان کې ښي طرف ته ابوبکر ور علیګه سره ته عمر فاروق رضی الله عنهما دا به زما وزیران دي د دنیا هلته به سره ولاړ وي نو پیغمبر علیہ السلام به د حضرت ابوبکر لاس نه ونیسي او ورمن مخکې کوي به نبی علیہ السلام فرمایي وی په ما چې چا څومره ما سره ښېګله کړې ده هغې بدل مورې دنیا کې خلاص کړې په ما د چا احسان هم نشته سوا د ابوبکر نه د هغه احسان زما د پاسه پروت دی اوله ما نه دی خلاص کړې هغه احسان بدل به وله خدای د قیامت په میدان کې ورکوي دی د وفات نه لږ غونې مخکې ویلي حدیث دی نو د مته به ابوبکر صدیق رضی الله عنه ونیسي ورمخکې کوي به چې ته را مخکې چې تا سره حساب کتاب وشي دی به په جلا شي لاس په تیرا کاږي کې دا خدای رسول داسې کې ما ور مخکې کې ما غر کې بل څوک ور مخکې کا دغه عمر دی هغه عثمان دی هغه مخکې وی تا مخکې کوم وی په جګړه به شي او بسر نبی اسلام به را کاږي دی به تیر لاس را کاږي او ابوبکر صدیق به جاری ورته دا ستا د امت رسوایی ده ما خو هغه عمل نه دی کړی چې کوم الله له پکار دی برانو محترمو اوریدونکو
د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په آواز دا 52 نمبر کیسټ ډک شو. په دې کې د قیامت د ورځې بیان تاسو اورېده. دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچرې گیټ اشرف روب باندې سری فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. د دې نه علاوه د هر قسم دینی تقریرونو نعتونو تلاوتونو د پاراو زموږ د دکان پته یاد لرئ. دغه دنیا کې خلک سودا سوداګان یو بل سره کوي کنه ورته څه غواړي؟ اج ابو بکر صدیق رضی الله عنه ورته وایي، عمر فاروق رضی الله عنه ورته وایي چې داسې کار به وکړو، زه به را ټول د خپل ژوند عبادت تعالی درکړم، ټول منځونه روجې حج او د هغې نه علاوه جهاد چې څومره کافران مې وجري دي څومره نیکې مې کړي دي ټولې تا ته بخم تعالی درکوم او تا به یو وړه نیکې غواړم نیکی دا نغوالم او زما د جون کې څومره نیکې منځونه او صدقې او دا کافر مې وجري دي جهادونه مې کړي دي نبی اسلام سره ملګرتیا مې ټول درته بخم. ابوبکر صدیق دوی څه نیکې غواړي؟ وایي هغه درې شپې چې تا د پیغمبر علیه السلام سره په غار ثور کې تیرې کړي دي اقلا ته راوبخه، زه تا ته دا د خپل جون ټولې نیکې بخم. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ورته په ژړا شو، وایي عمره دا خو لا ته دا نیکې راکړې، که دا ټول دنیا او د ټول اسمان لاندې او ځمکې د پاسه کل مخلوق ما ته ټولې نیکې را بخي، د هغې غار ثور د دریو شپو قصه کې چې د یو ساعت هغه سیکنډ او منټ نیکې به م ورته ونه بخم. په ما یې الله یو احسان کړی دی، هغه فضل به ما خدای کړی دی چې نبی علیه السلام په دا غار کې زما سینې ته ډډه والې ده. واقعي صحابه او پیغمبر علیه السلام سره ډېرې حقیقت تا دی محنت کړی دی، ډېر مرګرتیا او ډېره قربانۍ کړې دي، لیکن فرمایي چې د هر چا بدن مې دنیا کې خلاص که سوا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه نه، د هغه د احسان بدل به هغه له خدای د قیامت په میدان کې خلاص وي. اکاږي به او بیا به ابوبکر هلته یریږي رضی الله عنه، خدای سره مسئول حساب کتاب کوي. ماز مه وخې کوه او د خدای رسوله ولې د رسوایي به دې راشي د امت، ځکه که په ما لومبې اعلان وشي چې ابوبکر جهنم ته روان کړي نو څه به کېږي؟ بیا امت به ټول رسوا شي. ما به مخکې کوه بل څوک ور مخکې کوه، زه خو ډېر ګناهګار یم، د خدای دربار کې نشم ودرېدی. او نبی اسلام بم جاوي واکاږي به دی بم جاوي لاس پرستو کوي چې واقعي ابوبکر غوندې سړی په حساب کتاب کې سیل شو ګټي به څوک ابا نن مخکې کېږي او دی دیکې به جناب د الله د طرف نه الله به آواز وکړي، اے حبیبه تا نه دروغجن کوم، الله تا نه دروغجن کوم، ځکه تا پخپله فرمایلی دي چې ابوبکر فی الجنه، ابوبکر جنتی دی. د لسو کسانو نوم پیغمبر علیه السلام په یو مجلس کې اغشته دي، د لس کسان جنتیان دي، یو پکې ابوبکر صدیق رضی الله عنه دی، سردار یې دی، تاره دی نوم هغه دی جنتی دی، تاره دروغجن کوم زه ابوبکر دی بی حساب بی کتاب جنت ته لاړ شي هغه او یا زره به شروع شي زیری جنت بی حساب بی کتاب، بیا به چا نیکې درنې دي ابه جنت ته ځي، د چا نیکې سپکې دي ابه جهنم ته روان کېږي. دغه د خدای حساب کتاب دی نو. عائشې صدیقې رضی الله عنها د نبی علیه السلام نه تپوس وکړ او دا تپوس حضرت زید حضرت یو صحابي د پیغمبر علیه السلام حضرت انس رضی الله عنه هغه هم کړی دی چې د خدای رسوله د قیامت په میدان کې مونږ به کوم ځای ګورو، کم ځای به دې ګورو؟ ازیا راته وخایه وی دریو ځایونو نه خطا کېږم، د میزان تلی سره مې ګوره، د حوض کوثر په غاړه مې ګوره، او چې کوم پل صراط دی دغه ځای کې مې ګوره، دې دریو ځایونو کې به یو ځای کې زه خامخا موجود یم، دېنه نه خطا کېږم. اور صحابو ته زه تپوس هم کړی دی، د غرنګي مونږ ته هم دا پته ولګېده چې نبی علیه السلام تکلیف پریښي دی دریو ځایونو کې مې، خو چې پیغمبر علیه السلام سره خو هم د سترګو له ګورو څه شان پریښي هله کنه څه شان خو مونږ پریښي کن وسترګو له ګورو شان هم نه دی پریښي، او بیا مور پسې په محشر په میدان کې منډې وو. ای د دنیا د دې پېلو ورځو دپاره مونږ څه ناروانه کړو ورونو، څه لږ څه ژوند دی زمونږ، هغه نیکونه څه شو زمونږ، هغه پلاران څه شو زمونږ، هغه مشران څه شو زمونږ، هغه رشته داران څه شو، خپلو سترګو سره مونږ ته پته لګي چې قبرونو کې دفن کړل دی. مقبرې ته وګوره څومره خلک پکې پراته دي، د لږ ژوند دپاره، د معمولي زندګۍ دپاره، د لږ ژوند دپاره مونږ څومره سو هسې خپلو کې خبره کوو، که ما خپل کوري په یو درس کې جوړوم که نه، ستا کوري په یو درس کې جوړی که نه جوړی، لیکن دا د خدای کور څومره موده شو،
اسي اسي او خبركم لا من خدين ان شاء الله جروان دي جول بش تخذ موزه خدي سلام عامله لك خپل بچي مده دا پري دوزا خپل بچي مده غرمي له ولا كم نمبر دوره راوړم خپل بچي دي غرمي له ولا سکول تا يونيفارم او مسله راشي بهترينه جوړه ولا پهلا کې کنه بازار کې ګرځي خو جوړه ولا راک او کور کې اخواسر يتيم دي مسكين دي فقير دي غره وکړو نه اغلی چې جو جامه جوړه دی واغشت یلا کله خو چې سوچ کوم خو مدغه د کوټې لاندې کړي 500 لک روپیا دروازه ګټي اوم د قکات کې سملې د غسوري ته کوټې لاندې او کده 2 روپو مزدور هم د قلې کې سملې او کده کروڑو کو مالک د غخېته دا د بلا د مصیبت د بلا خېته ته بروړې وره چې هغه به غریب به بچي مال لا به مونته وره چې دا جامه به غریب ما غوندې او دا د 500 کروڑو روپو مالک ته وره چې صرف دوه نفر چې به له خېو دا به خراب وکړي اما دې بلا دې خېره له خخ ورا کوی ته بل خراب ور واچې نور تاس د کروڑو په مالک نور څه کوی شه نور به سوکی اغه خپل کروڑو اربون روپیا نه نور څه جوړول شي اسم دې شي جوړول خدای دې اغه ژوند له درکې کې د اطمینان جوړ دی کله 500 روپو مالک امه د 100 روپو مالک امه خو چې اطمینان او د خوشاله ژوند دی کته د کربون روپو مالک امشه او ژوند دې د اطمینان او د خوشاله نه سپي یو لوی سرمایه دار متعلقه تا بلو چا خبره کوله پیخور کی یو لوی سرمایه دار نم تاسو زکن اقلم بیا پتر لگی پیخور کی دو بے سرمایه دار چی جناب دا پلازو مالک دی دا پلازو او زما خپل اندازه دا چی دا آغا در دروازی لکون روپے مدن وی دیر دا سی چکین ما غرم دو رہتا دا نوکرانو تا گورم و دی خپلو بچو تا دی نورو خلپو تا گورم او دا کم فراک خوری او زما سه خوراک تی یه شیدل ساگ یه شیدل محی دا می خوراک دینا زیاد کولی نشب داکتر پابندی لگوی دینا دتا نخوری او چه دا شپی سملم نو دا نشی دا گولون بغیر خوب نراجی مولی سی سا چه راتاو خواه چه خوب راشی خوب نراجی سو مال خو سر کوله زیات ته غم رقم هم زیات ته کړ فکر هم زیات ته کړ سوچ هم زیات ته کړ او چې یو بچی ته چاو تختاو الله اکبر وی دی ونه ګرځې دم اې زما د جیداد ارسرې دورې خو ته زما د بچی را پیدا شي دا څه جون دی ما وی الله به ټیکي جناب چې الله ته رجوع کې خان صاحب تا چې تر سو خدای ته رجوع نه کړې نه ټیکيږي مې مونږ کوا روزه نیسا یا کینو کا کموز والا ورتا حج دی کلی دی جنہ میں دیکھڑے اللہ دمرا دولت او تا دا حضور پاک مبارک ملاقات نہ دیکھڑے زخو ہے مچے درد جن دی ستورا دوڑے دی خوچے تا پچی مطمئن او خوشحال ہے آغا اربون رپو دروازی دا گتے نا بہتر دی تا پچی مطمئن دی سپکے بہر صورت دا قیمت تا میدان حالات نے دلتا بیانو